جی بالکل دا وخت تاسو کتلای شئ میش په قبایلی ضلع جنوبی وزیرستان وانه بازار کې موجود یو دغه ځای ته نوم ورکړی شوی دی رمضان سسته بازار بینرم لګېدلی دی خو دلته په ګرونډ باندې څه نشته نو په دې اکله باندې زموږ سره د جنوبي وزیرستان سیمه ییز خلک موجود دي هغې نه پوښتنه کوو چې رمضان چې کوم روزه ده هغه شروع شوې ده زری انتظام یې وایي چې مونږ د خلکو ته سسته رمضان بازار لګولی دی تاسو ته څه قسم ریلیف میلاو شوی دی او ورور خپل نام راته وښایه او دا راته ووایه رمضان سسته بازار ته راغلی څه په سترګو وینې بینر لاکېږي دا بینر چې نومره خو ټیک وه چې خلک یې ګیله نه کړه کنه ګیله دا و چې زه په رولو باندې تلمه کنه دا مې ویل دي دلته خلک نور ته هېڅ نشته کنه یا دو درې زره زره چې راغلي چې څورا ډول غلي پاته نشته کنه خو څه بس نور کنه چې ګیله چې اوس کې بیس کنه نو سسته بازار څنګه وي سسته بازار دا چې مطلب غوړي وي چناوي دال وي سوبین وي سستا بازار مانا عوام تا دی لیپ کول کی کانا تو دی گولی ایس نوی نه چشتا کانا سستا بازار مقصد عوام تا ریلیف ورکول پا دی رمضان میاشت دی نو کتون کو تاسو دزرات نور و سرا دخل کتن خبر آورد لی دوی دی وایی چه دلتا مونگ را غلیو رمضان سستا بازار تا مونگ دا پا دی لر غلیو چه مونگ سپکی واخلو و دا بدا مرغا دلتا پا گرون بنده و میدان که ایچ هم نشتا یو څو ورځې تر څو ورځې مخکې دې دوه چې غله راغلي و دوڼه چې کومه ده وړه هغه راغلي یو خو اوس دلته دې وخت کې موږ موجود یو رمضان سسته بازار بینر لګېدلی دی خو دلته په ګرونډ باندې هېڅ نشته د خلکو دا ګیلې شکوې لري چې اول خو رمضان سسته بازار جوړول نه دي په کار که چېرې جوړوي دلته عوام ته ریلیف ورکوي غریب ولس ته بیا په کار ده چې په هغې کې هر څه موجود وي هغه که سبزي دي هغه که میوه ده هغه که اوړه دي خوراکي شیان دي دوی ته وایي چې حکومت ته په کار دي چې رمضان سسته بازار دپاره په صحیح توګه ګامونه پورته کړي صرف فوټوسیشن یا بینر یا صرف زبانی دوې نه عملي کار وکړي عملي ګامونه واخلي غریب ولس ته ریلیف ورکولو دپاره په دې سیمه کې رمضان میاشت کې دوی ته په صحیح توګه چې کوم سسته رمضان دی هغه